کلونه کیږي چې پایز محمد په مزار شریف ښار کې په بڼوالۍ بوخدی. هغه په یو جریب ځمکه د املوکو نیالګي کینولي چې سکلې ښه حاصلات ترلاسه کړي. هغه زیاتوي چې له یو جریب ځمکې څخه یې کابو 200 کریټه املوک ترلاسه کړي چې د نورو کلونو په پرتله بازار ښه دی. از سر سال که عمل و سر گل میکنه املوت میکنه ایره که نچینی از درخت تا مای عمل هم تا دیگه سال هم همیتو استاد میشه خودش نمیریزه دیگه درخت ها خود زردالوس اینا میریزه شمال هم شد میریزه ورش شد این نمیریزه و نشیز همیتو استاد میشه همدارنگا د بلخ ولایت بڼوال د کرنې ادارې څخه غواړي چې په دې برخه کې د دوی ملاتړ وکړي.